د ضلع بونیر شمار د ملک او د تمام صوبه خیبر پختونخوا په خپلو ضلعو کې کیږي. د برصغیر پاکوخین مشهور اولیا کرامو په دې ځمکه ښکلي، ښایسته او د سکون نه ډک ځایونه خو موجود دي. په دغه ځایونو کې د سرملنګ بابا، المعروف معصوم باباجي مزار د ضلع بونیر او د ضلع مردان په پوله باندې آباد دی، او دې ځای ته په ګڼ شمیر سره خلک سره د خپلو بچو، ملګرو، د صوبې د ګوټ ګوټ او د تمام بونیر نه راځي. زیاتره خلک د جمعې په ورځ راځي او د ځان سره خپل د خوراک څښاک، د پخلي څیزونه هم راوړي، منګۍ رباب راوړي او نور د شغل پروګرامونه کوي او مزې ترې اخلي. د لری لری نه راغلی سیلګرو د دې ځای په ښایست، ښکلا او د مسلو متعلق سداسې وویل. ټول صبح کې بلکې په آل پاکستان کې یو داسې ښکلی زیر ډېر ښکلی علاقه ده، او خاص کر په بونیر کې داسې داسې علاقې دي چې هغه ځان مقام لري، لکه فرض که داسې د سرملنګ چې واخلو دته د غټو غټو اولیاو کرامات دي، هغې باندې ډېر ځای ښایسته دی، او ډېر لرې نه خلک د سوات نه، د مردان نه، ملکنډ نه، یو ځنه ډېر ښکلي خلک والله ځي. مخکې زه راغلی وم دلته، او والله چې سایکل مې په اوږه باندې راغی یو دی، او نن سبا ماشاءالله ډېر ښکلی روډ راغلی، موږ ډېر شي ملګري راغلي وو، ډېر ښکلی ځای دی او پروګرام والا هم راوستي دي، او ډېر شي ملګري سره سوات نه راغلي، پېښور نه، مردان نه، او خاص کر د جمعې په ورځ باندې دلته کې ډېر ښکلی پروګرام کېږي او خلک پیکنیک پروګرام کوي، او ډېر مزدار ځای دی، عوام لګي د غرمه په هم ډېر اوچت ځای دی، غرمه هم تر ناوختې بوري. چې اوس موږ په کوم ځای کې ولاړ یو، نو دا سرمالنګ بابا په نوم باندې یادیږي، برف په غرونو کې واقعه دی، او ډېر خلک دلته راځي د چکر دپاره، ویزیټ دپاره ویزیټ باندې راغلي یو، خپل رباب منګي ټنګ ټکور هغه سیستم هم راوړی دی، او داسې وړو کې شان سفارټي مارټي چرګان مرګان چیلې میلې حلال کړی دی، موږ هم دلته راغلي بس انجوای وکړو. سیلګرو زیاته کړه چې د دنګو دنګو غرونو په منځ کې سرملنګ ډېر پر سکون او ښایسته ځای دی. خو ضلع بونیر د اولیا کرامو د وجې ډېر زیات مشهور دی، همدا شانتي ضلع بونیر په تمامه صوبه کې د ټول نه ښایسته او ښکلې ضلع ده. معصوم باباجي چې د مردان او د ضلع بونیر په پوله باندې د ټول نه په دنګو غرونو کې آباد دی، دې ځای ته د تمام ضلع بونیر او د صوبې د ګډ ګډ نه سیلګري راځي او خپل خوندونه او مزې اخلي. له کیمرمین شیخ زید سره شوکت بونیری، خیبر نیوز، بونیر.